تا چې ټوک کې د مینې نه مستی کړه زله کومې دې ښکارا خپل راستی کړه ډیر تا چې ټوک کې د مینې نه مستی کړه زله کومې دې ښکارا خپل راستی کړه او ما ټیټ کړای ورته نه پښتون سر خپل ما ټیټ کړای ورته نه پښتون سر خپل کچار چومره په ما زبردستی کړه ډیر او ستاله مخه مې محفل کې رقیب معاف کړ ستاله مخه مې محفل کې رقیب معاف کړ کی نیما ور باندې غره سم دستی کړه لیرخه لیرخه شیر بیاو یا مننه ستاله مخه مې محفل کې رقیب معاف کړ کی نیما ور باندې غره سم دستی کړه او را لګلې پرون یو نن راغلی را لګلې پرون یو نن راغلی دا ریبار د چالم سن باندې سستی کړه مننه او ستاله دو په انتظار تر سبا ویخو ستاله دو په انتظار تر سبا ویخو دا سينه چې می زلګین مر پرستی کړه مننه او کپه بد کار کې سستی کړي نو کوي کپه بد کار کې سستی کړي نو کوي د نه کای په کار کې هر وخت چستی کړه او به مطلب چې څوک سره وکا به مطلب چې څوک سره وکا دا می وره دا غ سره دوستی کړه مننه او خیری شیر دی چې ک به وره می په اور سو زول غواړي ک به وره می په اور سو زول غواړي ما نادر د زنی خال باندې ستی کړه ډیر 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 مننه مننه نادر شاه نادر شي وای په دا ور کړم ته وره دو آینده اجلاس د نن په تر سمه نه ټا باندې دور سمې مېشتې څوک نه سر د چا سره وي خلک نه بیا کاغذ وروړي کنه سر نه